د سمې سادات په مشرۍ د افغانستان متحدې جبهې خپل موجودیت اعلان کړ. د طالبان د حکومت پر ضد په امریکا کې د افغانستان د متحدې جبهې په نوم نوې جبهې خپل موجودیت اعلان کړ. د افغانستان د تیر جمهوري حکومت یو شمېر پوځي چارواکو د طالبانو پر ضد د افغانستان د متحدې جبهې په نامه د نوې غورځنګ موجودیت اعلان کړ. دغه جبهه وایي چې افغانستان د طالبانو له منګولو خلاصول، له دې هېواد د افراطي ډلو شړل او د افغانانو هوساینه د دوی له بنسټیزو اهدافو څخه دي. د تیر جمهوري حکومت د ملي اردو د ځانګړو ځواکونو پخوانی قمندان سمیع سادات چې د دغې جبهې مشر دی، د چهارشنبې په ورځ په واشنګټن کې د افغانستان د متحدې جبهې د پرانیستې په مراسمو کې وویل: موږ د افغان متحدې جبهې په نوم سیاسي حرکت پیل کړ تر څو په افغانستان کې د حکومت د سمون لپاره خپل هوډ څرګند کړو. که ممکنه وي اجازه راکړي چې دا حکومت د خبرو اترو له لارې په سوله ایز ډول تنظیم شي، اجازه راکړي چې طالبان په ټاکنو کې برخه واخلي، خو که دوی د ټاکنو ترسره کېدو ته اجازه ورنه کړي، د زور واک به یې وروستی انتخاب وي او اړین وي. که څه هم د افغانستان متحده جبهه یو سیاسي غورځنګ اعلان شوی، خو سمیع سادات د جزئیاتو له ورکولو پرته وسله والې مبارزې ته د چمتووالي خبر هم کړې ده. د غراز د افغانستان د متحده جبهې لخوا په خبره شوې اعلامیه کې راغلي چې پر افغانستان د طالبانو بیا ځلې واکمنېدل د نړیوال ترهګرۍ د خپرېدو لامل شوی او له چین هیواد سره د طبیعي زیرمو د تړون په لاسلیک کولو سره پر افغانستان د چین د تسلیت امکان شته چې دې پرېکړې یو بشري ناورین رامنځته کولو ته لاره پرانیستې ده. د اعلامیې له مخې یا د جبهه د افغان نسل د ځوانو مشرانو د یوې ډلې لخوا جوړه شوې وه. د طالبان د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد او بلال کریمي په دې اړه د ازادي راډیو پوښتنې ته ځواب نه دی ویلی، خو د طالبانو حکومت له دې وړاندې ویلي وو چې د تیر حکومت سیاستوال ازمویل شوي او تمه نشته چې د افغانستان د خیر لپاره به کومه پرېکړه وکړي. کله چې د 2020 کال د اګست په 15 نیټه جمهوري نظام ړنګ شو او طالبان د افغانستان واک بیرته ترلاسه کړ، د پخواني ولسمشر محمد اشرف غني په ګډون د ړنګ شوي جمهوریت ډیر شمیر نظامي او ملکي چارواکي له افغانستان ووتل. له دې وروسته د ملي مقاومت په نامه د جبهې تر څنګ له افغانستانه بهر یو شمیر نور سیاسي او پوځي خوځښتونه هم جوړ شول. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوې ویډیو. که تاسو هم د دې ویډیو په اړه څه نظر لرئ، موږ سره کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا خواخ خیر چاره.